مونږ سره چې دا کور راغلی دی خو دا کور داسې نه ښکاري چې دا 5 مرلې کور دی. دې کور کې تاسو وینئ غټ کار پورش دی او دننه چې ورننوځي غټ ټي وي لاونچ دا شان سره ښه غټ بیٹک او دننه پکې 2 کمرې کچن او اوپن ایریا چې تاسو شاته طرف ته وینئ نو دا شان دې نه ښکاري چې دا 5 مرلې کور دی، ښه غټ کور ښکاري دی. دا کور دی دا مونږ وزٹ کوو، مونږ سره اوسېږئ او زموږ ویډیو زیات تر زیات لایک کړئ شیئر کړئ چې هغه خلکو ته ورسیږي چې کوم خلکو ته دا شانتي کور ضرورت وي. السلام علیکم، زیم جی ابوالعامر د اے وی برادرز نه. دا جی مردان ماڈل ٹاؤن دے، پا مردان ماڈل ٹاؤن کی مونگ سرا 5 مرلے کور راغلے، پر 5 مرلو کور کی جی مونگ سرا دیر سا موجود دی و دا کور پا مونگ وزیٹ کو نرازے چی جی دا کور اوی نو. مردان ماڈل ٹاؤن کی جی دیر ایک کولے غڑے غڑے پلنے لارے دی جی لارے تا سلی دے شے و دے کور دا فرنٹ ایلیویشن تا سلی دے شے دی دیر ایک کولے طریقے سرے دا فرنٹ والے ڈیزائن کرے دے کو فرس کا ڈبل سٹوری جوڑوے نو دا فرنٹ ایلیویشن نور پا مونگ دیر ایک کولے لوگ ورکی برا طرف تا ندی کی جم سر یو دروازہ سیڑو دتر چې بل خطلې دا او دی خو سره بیٹک ته دروازه وا او دا کارپورش تاسو یې نه جی کارپورش ډیر زبردست غټ کارپورش ته سیلینګ پکې شوی دی او ماربل پکې لګیدلی دی. نو دی کی تاسو خو غټ گاډي او دلته اترولې شه او دی خو سره جی مونږ سره بیٹک ته دا بیٹک دا کمرم تاسو لیدې شه کولی کمره دا خو سیلینګ پکې شوی دی او اخو سره اٹیچ واشروم هم دی. دا اٹیچ واش روم تاسو لیدې شه جی خو برابر سائز کې اوسره اٹیچ واش روم ایڈجسٹ کړی چې ټایلز وغیرہ پکې لګیدلې دي او انډین سیټ پکې لګیدلې دي. نو زوبه جی واپس بار طرف ته کارپورش تا او کارپورش ته موږ ور انټر کیږو ډایرکټ ټي وی لاونج تا. ټي وی لاونج دی کې وې نه جی 105 مرلو په نسبت باندې په دې کې ټي وی لاونج ډیر غټ دی. ولې چې په دې کې 5 مرلا پورو په پورو ورکول کیږي، 272 فټ مرلا ورکول کیږي جی. دا ٹی وی لاؤنج تاسو لیدئ شئ، دا میڈیا وال تاسو لیدئ شئ او آغا مخامخ ورسره 2 کمرې دي او دغه جی ورسره کچن دی. زوبه تاسو ته کچن خیو جی، کچن کې کچن ټاپ وغیرہ او کیبنیټ وغیرہ تاسو لیدئ شئ. بره په سیلینګ شوی دی، آغا هوا ورسره وینټیلیشن ونډو دا او سینک وغیرہ هر څه پکې دي لګیدلې دي. بیا چې کم دی جی مونږ بزو دی فرست بیډ روم تا. دغه جی بیډ روم دی، دې کې دا سیلینګ لیدې شي، هغه سره وینټیلیشن ونډو را او دلته سره اٹیچ واش روم هم دی. اٹیچ واش روم باندې کې ویني جی ټایلونو ټایلز کار پکې ډېر زبردست شوی دی، مکمل ټایلز پکې لګیدلې دي تاسو لیدې شي جی او انډین سیټ پکې فټ کړی دی جی. نو زوبه جی دویم بیډ روم ته چې بیٹک نه پس درېمه کمره مې یادېږي، دا دویم بیډ روم باندې اوسه وزټ کو. دې کوم تاسو لیدې شي چې اقو وسره وینټیلیشن ونډو را یو وته دروازه وته بار طرف ته چې کوم کی لونډري وغیرہ تاسو مینج کولی شي او دې را سیلینګ وغیرہ تاسو هر څه لیدې شي او دا وسره اٹیچ واش روم دی او واش روم د پاسه وسره سٹور روم شوی دی. په بر کمره کې سیم حالو دې کوم وسره انډین سیټ لګولې زوبه جی تاسو ته دا لونډري ایریا لګو غوند کې خیو دا لونډري ایریا دا برابر سائز کې راکو هر قسم لکټیویټی دی کیږي لونډري لپاره نو کولی شي. زوبا واپس موضوع ہوتا اس طبعا برا فلور لگ وزٹ کو چھے برا فلور سنگ حالات ہو کرے بل ماڈل ٹاؤن کے دے جی نو ماڈل ٹاؤن کے مرلہ چھے کم دا 272 فٹ مرلہ ور کولی کی گی لگا کٹنگ پکی اس امنیشتا دا لارو کٹنگ شتا نا پکن اور سا کٹنگ شتا جی نو پدی وجہ کور تا سوئی نے نو کور لگ وند کے غٹ کاری دا نور کورن نا بیا چمگا دی تا بر روزن دم سر ممتے دا پا ممتے کے دا سٹوریج ایریا دا او بر اپی مونگ سر دا چھا دیوارے شوی دی جی دا گرل وغیرہ اور اچھا دیواری وغیرہ تاسو لیدې شي جی. نو دې باره کې جی تاسو رابطہ کولی شي.